څرنګه چې په هغه صورت کې د قرآن کریم حقانیت نه بعد د عقیده توحید او د رسالت ذکر راغلی او د پشان دی په دې صورت مبارکه کې هم د قرآن کریم د حقانیت د بیان نه بعد د توحید او بیا د رسالت ذکر دی. او بیا د دې صورت مبارکه چونکه هغه هم مکی صورت دی دا هم مکی صورت دی هغه څلور مضامین یعنی توحید رسالت او بعث بعد الموت او د قرآن کریم حقانیت هغه څلور مضامین د دې صورت مبارکه هم دي. لہذا الله تبارک وتعالى د دې صورت مبارکه آغاز او ابتدا حروف مقطعات نه فرمایي او د دې صورت مبارکه نوم صورت هود دی. قوم عاد طرف ته حضرت سیدنا هود علیه السلام پیغمبر حیثیت سره لګل شو چونکه په دې صورت مبارکه کې د قوم عاد ذکر دی د پاره د مثال د پاره د عبرت او د پاره د مخکینی قومونو مثال په توګه باندې قوم عاد او قوم ثمود او د شعیب علیه السلام قوم د دې ذکر الله تبارک وتعالى په دې صورت مبارکه کې هغه فرمایي. هغه مناسبت سره د دې صورت مبارکه نوم چې د صورت هود دی. او بیا په دې صورت مبارکه کې الله جل شانه د الله تبارک وتعالى په حضور کې د توبې د استغفار ذکر او دغه شانتي د شکر اهمیت او فضیلت رجوع الى الله او دغه شانتي د انسانانو چې کوم یو روحاني بیماری ده جلبازي تعجیل په هر کار کې جلبازي کول داغي مذمت او مسلمانانو ته د استقامت او د صبر تلقین او دغه شان د الله رب العالمین د رزاقیت بیان چې رب کائنات په دې مقدس مکه باندې ذره ذره مخلوق ته رزق ورکول والا یو الله دی. نو دا مضامین الله تبارک وتعالى په دې سورته مبارکه کې هغه بیانوي او د دې سورته مبارکه پیغام بیا د استقامت دی په عقیده توحید باندې په دین اسلام باندې. دا وجه ده چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکړو چې د دوه جهان سردار ګیره مبارک کې سو وختو سپین شو. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو داسې عاشق د نبی صلی الله علیه وسلم یو واقعیا بل کې چې کله آیت مبارکه نازل شو الیوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لكم الاسلام دینا چې نن ورځ باندې استاسو لپاره استاسو دین مکمل کړی شو. 1,44,000 یا 1,26,000 صحابه کرام ته رب کائنات خطاب فرمایل چې نن استاسو لپاره استاسو دین مکمل کړی شو. ټول خوشاله شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک سترګونه اوخ روان شو. اکملت لکم کی آیت پر بے ساختہ آنسو بہ نکلے جس راز کو کوئی پا نہ سکا اس راز کے محرم کیا کہنے یہ شان تیری سبحان اللہ یہ رتبہ تیرا اللہ اللہ اے نبیوں کے علاوہ انسانوں میں سب سے مقدم کیا کہنے. ابوبکر صدیق سترګونه اوخ روان شو. ټول ته وچره دا خو خوشاله خبره ده نن دین مکمل شو اسلام مکمل شو او ورضیت لكم الاسلام دینا رب کائنات دین اسلام بطور دین موږ لپاره خولو اعلان او زیر ورولو تجاری. ابوبکر صدیق رضی الله عنه داسې عاشق چې هغه عاشق د معشوق جدائی چرته برداشت کولی شي. ابوبکر صدیق فرمایي تاسو خوشحالي منوي په خپل ځای باندې خو دې آیت نه دې خبر طرف ته اشاره ده چې زما محبوب پیغمبر به اوس دنیا راوستي ځکه د الله محبوب پیغمبر چې دنیا ته راغلی دی دین اسلام د تکمیل لپاره راغلی دی. دین اسلام چې مکمل شو اوس به زما محبوب پیغمبر به دنیا نزي. ابوبکر صدیق خپل محبوب پیغمبر نه بغیر په دنیا کې ژوند بسنګ کوي. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کته چې نبی رسول الله ګری مبارک سو وخت سپین شو. نبی رسول الله والسلام دی سپینو ډیکو ته چوکته ابوبکر صدیق رضی الله عنه تاسو کې یا رسول الله تاسو په ژوند کې ضعف راغی بډاواله راغی د دې وجه سره دوه جهان سردار مبارک او فرمایي چې شګي بني الهود سوره هود چې د بډا کړه. حضرات مفسرین کرام فرمایي چې سوره هود نه مراد هغه آیت مبارکه ده چې کوم رسول راضي الله رب کائنات دا ټول توحید او د رسالت او د قیامت او د قران کریم حقانیت او د خپل رزاقیت او دغه شانتي د انسان د ناشکری ذکر د شکر ترغیب او دغه شانتي د عرش تفسیر بیان د قیامت ذکر د ټول مضامینو د بیانولو نه بعد او بیا په دغه مضامینو کې بطور ثبوت او دلیل په دې مضامینو کې مضبوطیا پیدا کول لپاره د مخکینی قومونو مثال یو څو انبیاء کرام واقعات ذکر کول نه بعد الله رب کائنات بیا خپل محبوب پیغمبر ته فرمایي چې فاستقم کما امرت. زما محبوب پیغمبر د الله دین د الله کتاب تاسو ته حواله شو اوس په دې باندې استقامت اختیار کړئ څنګه چې تاسو حکم شوی دی. نو حضرات مفسرین کرام فرمایي
چې نبی صلی الله علیه وسلم ته چې الله رب العالمین فرمایي چې فاستقم کما امرت، استقامت اختیار کړه څنګه تا ته حکم شوی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سوره هود زه بوډا کړم، نو دغه سوره هود نه مراد دغه آیت مبارکه دی. څوک داسې کولی شي چې د الله رب العالمین د حکم مطابق چې د استقامت اختیار کړي. استقامت دا یو ډیر عظیم عبادت دی، عظیم صفت دی چې کله په انسان کې وي. جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ بارک راضي په یو چوک باندې تیرېدو چې هلته کې یو غل هغه پانسي کړی شو او ځوړند کړی شو په چوک کې. نو بدنامه زمانه ډاکو جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ دا غي وخت خپل کړه. مریدان وته وی حضرت دا خو دومره بدنامه زمانه ډاکو دی چې لومبي ځل یو لاس کټ کړی شو اغلا باندې، دویم ځل یو وخت پکټ کړی شو، په دریم ځل چې بیا ګیر شو دی قتل کړی شو، پانسي کړی شو. او ته دې ډاکو وخت خپل جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې ماته پته ده چې بدنامه زمانه ډاکو دی، خو په دې کې دنه یو داسې عظیم صفت چې اگر چې دا په غلط ځای باندې استعمال کو زه د هغه صفت سلام کوم، هغه استقامت دی. یو لاس کټ کو د خپل کټ شو د خپل میشن پرې نه خدو، خپل کټ کړی شو د خپل میشن پرې نه خدو، تر دې پورې چې مرګ قبول کو خو د استقامت هغه چې کوم حوصله هغه پرې نه خدو. زه د هغه صفت چې سلام کوم اگر چې په غلط ځای باندې استعمال. نو استقامت استقلال او صبر او تحمل سره مستقل مزاجي سره یو کار کول دا ډېر اهم عمل دی. ځکه الله رب کائنات په دې سورۃ مبارکه کې د دې ټول مضامینو په اخر کې خپل محبوب پیغمبر ته فرمایي چې فاستقم کما امرت، زما محبوب پیغمبر چې څنګه ته حکم شوی دا شان استقامت اختیار کړه. د الله محبوب پیغمبر په دومره فکر کې مبتلا شو چې د الله رب العالمین د حکم مطابق به استقامت څنګه اختیار کړم. ځکه استقامت خو ډېر ګران کار دی چې کله انسان کې استقامت راشي، مستقل مزاجي راشي. الله رب کائنات فرمایي چې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکه. کوم خلکو چې زما رب الله دی او په دې استقامت اختیار بیا د چا نه متاثر نشو، د چا د لالچ نه، د چا د دولت نه، د دنیا مال دولت نه او د دنیا ظاهري چمک دمک نه متاثر نشو. د الله رب کائنات د دین لپاره استقامت اختیار کو، د الله په دین کلک قدرت د هر قسمه مشکل حالات سره مقابله وکړه. تتنزل عليهم الملائکه، فرشتي وترا کوزيږي وتوي الله تخافوا ولا تحزنوا، خوف مکوا غم مکوا، وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون، هغه جنت زیر درکو تاسو ته د الله تبارک وتعالى طرف نه چې کوم تاسو وعده کړی شوی. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، دا آیتونه د الله رب العالمین طرف نه بشارت او تبلیغ په استقامت باندې. نو فاستقم كما امرنا، د الله محبوب پیغمبر فرمایي چې دی آیت یعنی دی سورۃ مبارکه چې زه بوډا کړم دومره فکر نبی صلی الله علیه وسلم سره پیدا شو چې په دین اسلام باندې استقامت اختیار کړ. استقامت مستقل مزاجي سره عبادت کول، مستقل مزاجي سره خپل اخلاق صحیح ساتل، مستقل مزاجي سره خپل ځان د دین اسلام پابند ساتل، نو دې ته وایي استقامت. نو چې کله انسان کې استقامت پیدا شي، شیخ عبد القادر جیلانی رحمه الله فرمایي چې اطلبوا الاستقامه ولا تطلبوا الكرامه فان الاستقامه خير الكرامه. تاسو د الله رب العالمین نه استقامت سوال کوئ، د الله تبارک وتعالى نه کرامت مغواړئ، ځکه چې دا استقامت د کرامت نه اوچت سیز دی. نو سړی په خپل کرامت په بنیاد باندې په هوا کې الوزي او غلط کارونه کوي، د کرامت ورته حاصل وي، بل سړی په استقامت باندې په دین عمل کوي، د استقامت ور انسان د افضل دی. نو لہذا د دې سورۃ مبارکه مرکزی مضامینو کې یو حکم د استقامت دی چې الله رب کائنات خپل محبوب پیغمبر له ورکو چې زما محبوب پیغمبر استقامت اختیار کړي څنګه تاسو حکم شوی دی. نو به هر حال د دې سورۃ مبارکه آغاز هغه د قران کریم د حقانیت نه کیږي. الف لام را کتاب احکمت آیاته، دا کتاب دی محکم کړی شو آیاتونه دي، ثم فصلت او بیا په تفصیل سره بیان کړی شو من لدنه د خپل طرفنا حکیم چې هغه حکمت والا دی، خبیر خبردار ذات دی. الله رب کائنات دا کتاب چې د حکمت نه ډک کتاب دی، آیاتونه او تفصیل سره الله تبارک وتعالى په دې کې بیان کړی دی. دا ذات دی چې حکمت والا دی او خبردار ذات.